څنګه کولی شو چې د یو چا څخه ویډیو، تصویر یا فولډر هایډ کړو، ورکې کړو. یعنې که تاسو یو چا ته موبایل ورکړئ او هغه ستاسو ګیلري چیک کوي چې دې کې څه شی دی، له هغې څخه تاسو کولی شئ چې خپله ګیلري پټه کړئ یا تصویران ورڅخه پټ کړئ. نو ډېر زبردست اپلیکیشن دی. په پلی سټور ته به ورشئ او هلته به ورته ولیکئ سیکرټ ګیلري. سیکرټ ګیلري هایډ فوټوز اینډ ویډیو. دا به ډاونلوډ کړئ. ما تېر ډاونلوډ کړی دی، اوپن کوم یې. دا به نیکسټ کوئ. نیکسټ get started. دلته به تاسو پاسورډ ورکړئ. زه پاسورډ ورکوم 1 2 3 3. ما دا پاسورډ ورکړ. دوباره بیا هم هماغه پاسورډ ورکوم او سیو به ووایي. د ګوګل براوزر اوپن شو دلته. نو یو سړی نشي کولی چې پیدا کړي هغه پټې ویډیوګانې یا تصویرونه چې کوم په موبایل کې دي. دا ګوره براوزر دی، دلته تاسو کولی شئ چې هر څه سرچ کړئ. زه دلته یوټیوب سرچ کوم. ګوره دا براوزر دی د یوټیوب، مې پکې سرچ کړ، دا دې پکې راوختل. تصویران سرچ کوئ، ویډیو سرچ کوئ، چې هر څه پکې تاسو سرچ کوئ نو دا براوزر دی. که یو سړی راشي ستاسو ګیلري چیک کړي او دغه براوزر باندې کلیک کړي نو دا به براوزر وي، نو نشي کولی چې ستاسو تصویران پکې پیدا کړي. اوس څنګه کولی شو چې دې ته ویډیو یا تصویر ورکړو او هایډ یې کړي راته؟ له دې دپاره هغه مخکینی پاسورډ چې موږ په اول سر کې ورکړو هغه به تاسو د سرچ بار کې ورکړئ. زه هماغه پاسورډ بیا ورکوم، ګورئ، او سرچ وم. دلته ما دراله پلیز ایډ ا فولډر، پر دې به کلیک کوئ. کله چې دلته کلیک کوئ نو تاسو به دلته فولډر نوم ورکوئ. زه فولډر یو فولډر په نوم باندې ورکوم او کنفرم کوم. دلته دا پلس نشان راغی. کله چې په دې پلس نشان کلیک کوئ نو تاسو فولډر هم هایډ کولی شئ، فوټو او ویډیو هایډ کولی شئ، او د کیمرې تصویران چې کوم دي هغه هم دلته هایډ کولی شئ. نو د دې براوزر په واسطه کولی شئ چې تاسو خپل ویډیوګانې د ګیلري څخه یا د نورو خلکو څخه هایډ کړئ. هغه تصویران یا څه چې تاسو په ګیلري کې اچولي دي هغه د دې براوزر په واسطه کولی شئ هایډ کړئ. یو کس نه پوهېږي پر دې باندې چې دا براوزر دی او که هایډ فولډر دی، یعنی هایډ کوونکی دی. پر دې کلیک کوم نو تاسو ته به ښکاره شي چې دا یو براوزر ونې اوپن کېږي. یو سړی نشي کولی چې پاسورډ ورته ورکړي چې کوم ځای کې پاسورډ ورکړي. امید لرم زه دا ویډیو به خوښ شوې وي. که چېرته خوښ شي زما چینل ته ورشئ. بیسټ فور یو چینل سره سبسکرایب کړئ.